سلامونه ملګرو، جنید خان ما بنو کې چې نن کومه واقعه راغلې ده زه په سخت الفاظو کې مذمت کوم. ډیر زیات ملګرو میسیجز راتلل چې بنو د پاره ویډیو، بنو د پاره आवाज وروره. نو مونږ خو پښتونخوا کې چې کله هم داسې واقعه راځي نو په هغې باندې مونږ یو نه دوه نه درې ویډیوګانې جوړو، بلکې زیاتې ویډیوز پې جوړ کړو د आवाज اوچتولو دپاره. خو یا خو زمونږ आवाज کې پاور نشته دی او یا زمونږ د پښتنو څه ویلیو نشته دی په دې وطن کې یا په دې ټول ملک کې یا په دې ټول په دې ټوله دنیا کې چې کوم ځای کې م ګورې د پښتون وینه ډېره په اسانۍ باندې تویږي. بنو کې چې نن کومه حادثه وشوه خلک راوتلي وو د پرامن احتجاج دپاره، د امن دپاره یو احتجاج کېدو چې په هغې باندې خو کلیام ښه سټریټ فارورډ ډزې شوي دي جي بالکل مخامخ، چې کې 10 کسان تر اوسه پورې چې کم خبرونه راغلي دي 10 کسان په هغې کې شهیدان شوي دي او ډېر زیات خلک چې کوم دي په هغې کې زخمیان هم دي. چونکې دغه زخمیانو څه ویډیوز ویژول هم ماله خلکو راولېږل، خو زه نه غواړم چې زه په دې ویډیو کې شریک کم، ځکه د ما دا ویډیو به سبا د هغې رشته دار ګوري، د هغې خپل خپلوان به یې ګوري. نو زه نه غواړم چې زما په وجه باندې چاله ټیس ورسي، د چا فیلینګز هارډ شي. خو مونږ هم ستړي شو، دلته فلاني له اواز اوچت کا، ډنګړي له اواز اوچت کا، زمونږ اواز کې دومره پاور نشته او نه زمونږ ویلیو شته دی. نو الله پاک دې په پښتون باندې رحم وکړي، الله پاک دې په پښتون باندې ورحمېږي، الله پاک دې پښتون له امن ورکړي، الله پاک دې پښتون له حفاظت ورکړي. نور مونږ د چا نه ګیلې نه شو کولی. بل په پاکستان باندې چې کله هم بدر ورځ راغلې ده نو پښتون را پاسېدلی دی، پاکستان ته سپورټ ورکړی دی. څومره هم جنګونه شوي دي، جنګ عظیم 1962 جنګ چې کوم هغې نه مخکې چې څومره هم جنګونه شوي دي، همدا پښتانه به را پاسېدل د خپل کور په وسلو باندې به د پاکستان په سر باندې د پاکستان په ننګ او غیرت باندې جنګېدل. جي همدغه د کم خلک چې دره ادمخیل خلک دی نه علاوه نور هم خلکو چې د خپل کور په وسلو باندې به د پاکستان آرمي سره شانه بشانه ولاړو. جي هغه پښتانه دي نن سبا تاسو ګورئ کله یو ښار کې، کله بل ښار کې، کله یو ځای کې، کله بل ځای کې د پښتنو چې کومه علاقه ده هلته به د پښتون وینه تویږي. او نن چې دا کومه واقعه شوې ده نو زه خپله په شدید په سخت الفاظو کې مذمت کوم. دا وطن زمونږ هم وطن دی، د پښتنو هم وطن دی. په دې کې چې څومره هر انسان له ایکول رایټس ورکول پکار دي، که هغه پنجابی دی، که هغه سندی دی، که هغه بلوچی دی، که هغه پښتون دی، د دې ټولو ایکول رایټس دي په دې پاکستان باندې. بیا یو صوبې له یا یو دغه له هلته ظلم کیږي یا اغازي کې د حکومت په وجه باندې یا د سیاست په وجه باندې چې په دې صوبه کې د کې پی کې باندې د پی ټی آی حکومت دی یا که دغه ټارګټ کوي یا څه بل څه ټارګټ کوي، نه د کول داسې پکار. د پښتون وینه دومره ارزانه نه ده څومره چې دغه خلکو لښکاري، څومره چې دغه اغیارو لښکاري، څومره چې دغه ظالمانو لښکاري. نو بنو کې چې کوم دنه واقعه شوې ده یقینا ډېر زیات پې خفه شوم. ویژول مې چې وکتل، ویډیوز مې وکتل، په بایکونو باندې خلکو راوچت کړي، زخمیان په بایکونو باندې هاسپیټل ته رسول. اپنی مدد آپ لګیو کسان ځان نه رضاکار جوړ کړي، په دغه ډزو کې به ځان سره ملګری په موټر سایکل کېنولو، هسپتال ته به یې رسولو. الله پاک ته زموږ په حال باندې رحم وکړي، الله پاک ته په دې کې پی کې باندې سپیشلی رحم وکړي، الله پاک ته زموږ حفاظت وکړي. د ویډیو کتلو زیاته مننه، والسلام.